خجي دا مونگا دي كم گیٹ دا مين گیٹ دا دي بلدنگ دا استخکاری نا لا رنگ سینه دي شوی کار باقی پاتے دا دي با دي مين گیٹو نو بانم دا ماربل ٹھائلو لگولو دای مخت سٹیپو نای دام لا تیار نای دا والا دروازه دا کور دا دا غبان اوٹیل پاتے دا دن طرف تا زود دن سیڑنن تا خیو خجی دب بار طرف تا بل پیلار دی کاری دا زبردست دب کے گیٹ دی یہ زا گیٹ بن گا بس دا دا وین دا پیلار دی او دب کے زبردست گیٹ دی دا تاستا کاری او بیا دن ورزور دن نمتا خیو خجی دا دن طرف تا پیلار دی دا تاستا کاری دا کور طرف تش کم پیلار دی دا خیو دا کور طرف ته وړکې ګیټ چې دی بارنه چې کوم تاسو ته معقول دغه ګیټ دی او دې کې دننه طرف ته وړ ډیزاین هم راغلی بار طرف ته وکې نشته دننه سیډ ته وړ دا پټۍ راغلی او دې دا سر چې دی دا کوم سریه چې بار وتی دی په سر به هم ډیزاین راځي او دننه طرف ته دا ډیزاین دی دا وینې دا دی دا بل پیلر دی زبردست ټایل دی هم دا لا تیار نه دی دا چې انشاءالله تیار شي بیا به زبردست ښکاري دا تاسو ښکاري خجي دا اوس د بار نه وګوره واپس دې زبانه پاتې دې باندې مې لګي او دا خو ګیټ دی دا وړکی گیٹ دے کور او دا مین دا گاڑ کے دا کہ دا پک سلوب دے دا سلوب دے دیبن ماربل انشاءاللہ لگو او دا کور تر تا پوڑے ختلی نئی او دا بلڈنگ چ دے دا بارن ہو گئے اے لا رنگ منگ نئی شے اے سم نئی تے دا انشاءاللہ تیار شے رنگ منگیو شے دا هم سره به شیر په دنه ماربل لګېدلی دی دې ځای لانه دي دا پاتې او دغه ځای لاندې ویښ کې لږ غونډه کې پاتې دا ځای کې بوټو کنارې جوړو به دې پرنټ به هم لګو ټایل او دا ګیټ چې دی دې رنگ به هم چینج کړي کلر دا مونږ خجی دلتا شورم ډیر زیات دی دی گلندر باندې ٹھیل کٹ کئی نو بہرحال مرگرو کو چر زمگا دی یوٹیوب چینل ہمیں سبسکرائب کرے زمین دی یوٹیوب چینل ہمیں سبسکرائب کری غفار ایم ڈی کو نہیں ملے زمین کے دیا سوم را ویڈیو گانی نئی ویڈیو گانی اب جاتا اس کا تقریب نہیں کروں گی جی بس دا تیار دو والا ہے دا تاسو ته ښکاري انشاءالله دا تیار شي بیا به تاسو سره انشاءالله شیر کو دا خو ګیټ دی دا تاسو ته ښکاري زبردست دا پکې چړی دا ګیټ ډېر زیات اوچت دی بند دی نو دې ته گاڑی برا خطر لگ مشکل ہو